السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. دا بهرو فنون بارك خرواتي إذا مات الإنسان كما إنسان مرسي انقطع عمله إلا من 3 داغا عمل لاري ختم سو باسي ولا دروشا كار سو عبيد وي شب زرق وي خوش مرسو بس عبادتي قطع سو دريشان بعد الموت رسل مرقى هم يسري تسمرا وقت ورواني صدقة جارية صدقة جارية لك في مسجد كي حسا واخي چې تورت قیامت پر هغه مسجد وي کلمنځ کې کیږي کنه کیږي ساتي د ثواب در رواني دا چې کلمنځ کې کیږي دا بیا بل نیک مرکه ده هغه اسباب د جهاد برابرول چې هغه تر هغه وخت پورې پر مختنځ کې هغه اسباب د جهاد ګرځي ساتي د ثواب در رسیږي او د غرنګنو څاک شل د غرنګنو اوس مثلا فل جوړول او مهم شی چې موږ تاسو ورته فکر نه دی لکړی انسان دیني تربیه کول دا صدقه جاریه ده ګوره زه پر 2 کاله له کور راوتلی یم بیا پر 23 کلنۍ باندې عالم شولم نو له 2 کلو تر 23 کلو پورې څونه وخت راغلی دا سبقان ما ټول پر بیابانو ویلي دي دا زه چې راملا سوی یم زما تربیه چې سوې ده دا د عوامو په جراو په شلومبو په پیسو باندې سوې ده نن چې هر څه زه کم خدمت کوم ګوره اوس موږ د هفتې او د جمعې ختم چې موږ لرو 4 لکه واره کلولا شریفه ده 12 لکه 14 لکه واره درود شریف دی بعضې وخت خو بیا بیخي ډېر شي په دا بعض وختونو خو درودونو کروړهاو ته ورسېږي او 10 واره 15 واره 20 واره د هفتې قرآن شریف ختمېږي دا ګوره ټول زما په واسطه باندې اوس خو نو خلک بیخي ګرځي په زرهاو انسانان ګرځي خو دا زه باعث د دې جوړ شوم چې د مؤمنان نارینه او خویندې مې سره جمع کړل سي د تکلیف یې راکړي دا اوس ختم د کوی شروع کړی مو دي دا ټول ثوابه خلکو ته رسېږي چې زما سره یې په دیني بخش کې حصه اخیستې وي یا مې د هغه کور زیره خوړلي یا مې د هغه کور شلومبې خوړلي نو یو شی چې محترمینو ستاسو ورته فکر نه دی دیني تربیه یو چاته ورکول که په مال سره وي په پیسو سره وي او که په سبقانو سره وي لکه همدا چې طالب ته سبق وایي کلیوال بیا چې راورکوي دغه عظیمه صدقه جاریه ده اوس ګوره زه عالم سوم زما تر لاس په زرهاو انسانان داسې جوړ سول چې هغه به ټول د خیر کارونه کوي زما په لاس باندې ډېر انسانان عالمان سول چې هغه اوس نور نهلان روزي او د زما په مدرسه کې چې مثلا یو استاد دی زما شاګرد دی فارغ سو راملا سو اوس بیا ته زما سره په مدرسه کې درس تدریس کوي داسې به نو اوس ډېر انسانان زما پر لاس باندې مؤمنان سول لله الحمد په روس کې سول په لندن کې سول په کاناډا کې سول ډېر انسانان زموږ په توسط باندې یعنې په هغه سبب یې زه جوړ سوم یهود و نصارا و دهریه ولا مؤمنان سول دا ټول ثوابه ښځو ته ورسېږي چې د هغه موږ ته اجاره راکوله په طالبونو نارینهو ته ورسېږي چې موږ ته بیا روپۍ راکړه چې د صابون پرانیست کالي په پرېولو نو کوشش وکړئ دغه طالب العلمانو سره کومکونه وکړي د هغو سره ښه امدادونه وکړي دغه نهلان چې مو راوروزل ثمره به بیا په قبر کې خوري او دوم او علم ينتفع به هغه علم چې په هغه باندې عمل وکړول سي هغه علم چې نافع علم خلکو ته ثمره ورسېږي اوس مثلا لکه دا زموږ علم چې دنیا ګور ته مو خلکو ته علم ورساوه هغه چې یو عبادت کوي الله جل جلاله به مستاجره کوي او دریم او ولد صالح يدعو له هغه نیک اولاد چې دلره ورسله مرګ دعا کوي
نو دغه درې شیان وروسته له مرګ هم سړي ته ګټه کوي. نیک اولاد ښه عبادت کوي، پلار ته ثواب رسېږي، مور ته ثواب رسېږي. هغه علم چې نافع وي خلکو ته د ګټه په رسولي، او هغه صدقه جاریه چې مثلا وروسته له مرګه نو بیا تا ته ثواب به رسېږي. اوس لمونځ دی ولیکئ، هغه صدقه ثواب دی. بارانه اخواتو نو بیا ثواب نه لري، لمانځه اخته یې ثواب وي که نه نسته. صدقه جاریه دا دی چې هغه که وروسته بیا ته عبادت کوي که نه کوي تا ته بیا ثواب درسېږي. کله کله زه په دا مسجد کې لمونځ کوم نو فکر سي او په دا مسجد کې چې کوم خوند ورونه حصه اخیستې ده ډېره یا لږ دا څونه سجدې کېږي او بعضې به ډېر د اخلاص سجدې کوي او تر قیامته پورې به دلته بیا څومره خلک سجدې وکړي. دا خو ټوله د عمل متو روان دي. بیا همداسې په ځان کې فکر سي چې دا زموږ د خدمت ثمره لله الحمد زه د الله څخه راضي یم. الله دې راسي راسه هغه چې زما زړه غوښتله هغه ډول الله را سره وکړله. الله دې د جنت ارمان هم داسې را پوره کړي. دا زما د علم نفع چې په لکاو انسانانو ته منافع ورسېدله. داسې خلک چې شرابیانو شراب یې پرېښوی، زناکار او زنا یې پرېښولي. داسې خلک و چې په ډېرو عظیمو مصیبتو مبتلا ول، خو زموږ په وجه باندې الله جل جلاله موږ ورلره سبب د هدایت جوړ کړو. نو مې به د خپل پلار مبارک ته فکر سو مال په دا ورونو کې په دې قربانو کې دا پلار ته به زما ډېر ثواب ورسېږي، ځکه خو دلته زما نفع او امت ته ډېر امت ته چې هر څوک ډېره نفع رسوي هغه ډېر ثواب لري. نو اولادونه دې مو الله هر نیکان کړي او الله دې توفیق راکړي چې تربیت د یو انسان وکړو. هغه لکه دغه طالبان او حفیظان د دغو سره کومکونه وکړو، د دغو تربیه وکړو، د کتاب پوښتنه یې وکړو، د رزق پوښتنه یې وکړو چې ته چې خورې چې درته راځي. دغه نهال که دې وروزوي الله جل جلاله به یې دومره اجر درکړي چې بیا به په قبر کې حیرانه شي دا اوس څونه لږ کومک او څومره اجر. حدیث رقم 850 صفحه 560 په ذوالقدیر شرح د جامع صغیر. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.